زمن وطن بحقیقت کی گلستان شکلا زمن وطن بحقیقت کی گلستان شکلا آزاد بمنت یا اللہ دا خپل قرآن شکلا آزاد بمنت یا اللہ دا خپل قرآن شکلا من خلطانا پاکستان غفت قرآن دا پارا من خلطانا پاکستان غفت قرآن دا پارا من خلطانا پاکستان غفت قرآن دا پارا لزخمی زرون بم بہر تغ ارمان شکلا آزاد بمنت یا اللہ دا خپل قرآن شکلا او کل بدا توری تیری دا ضلالت رکشی کل بدا توری تیری دا جہالت رکشی کل بدا توری تیری ضلالت رکشی زمن وطن پت قرآن پنور خان شکلا آزاد بمنت یا اللہ دا خپل قرآن شکلا او دا محمد امین ارمان دی چی شری زوانان با دا محمد امین ارمان دی شری زوانان با دا محمد امین ارمان دی شری زوانان با دا محمد رسول اللہ بدن قربان شکلا قربان دو تو تیار ہو انشاءاللہ دا محمد رسول اللہ بدن قربان شکلا آزاد بمنت یا اللہ دا خپل قرآن شکلا او دا مدینی منوری دا محبوب زر مبارک دا مدینی منوری دا محبوب زر مبارک دا مدینی منوری دا محبوب زر مبارک اللہ غم جنگ چی خوشان بدا جانان شکلا آزاد بمنت یا اللہ دا خپل قرآن شکلا خفن شی قرآن استا تپوس بطرک وما تپوس بکو انشاءاللہ رفل قرآن خفن شی قرآن استا تپوس بطرک وما استا زہر گستا سر بلتنا بدوما استا زہر گستا سر بلتنا بدوما سر روایت استازو حاضری ملگی استا زہر گستا سر بلتنا بدوما استا زہر گستا سر بلتنا بدوما استا زہر گستا سر بلتنا بدوما خفن شی قرآن استا تپوس بطرک وما استا زہر گستا سر بلتنا بدوما زار شم قرآن زمان تابند ایمان دے سرو مال دولت مٹون پتا بند قربان دے سرو مال دولت مٹون پتا بند قرآن دنو دامد ایمان زان بپتا قربان وما استا زہر گستا سر بلتنا بدوما استا زہر گستا سر بلتنا بدوما او سر بدر قلم کرم سو جستا بے حرمتی کمی خشاب جہنم دیدار دخبل زن تباہی کرے خشاب جہنم دیدار
خپل ځان تباهي کوي نو ستا د ناموس جنګ به تو ګستاخونه ګټمه ستا د هر ګستاخ سره غلطنه ګډومه او ستا په احکاماتو به زمونږ فیصلې وي انشاءالله ستا په احکاماتو به زمونږ فیصلې وي ستا د هر یو حکم به پابند ادارې وي ستا د هر یو حکم به پابند ادارې وي نو دا ښکلی نظام به په دې ملک کې راولمه ستا د هر ګستاخ سره غلطنه ګډومه خفه نشي قرآن ستا تپوس درترې کومه ستا د هر ګستاخ سره غلطنه ګډومه ستا د هر ګستاخ سره غلطنه ګډومه